ملګرو پرونو راته یو ملګری ویډیو په واتس اپ باندې راولې کله چې هغه ویډیو مو کتل نو ملګرو ډیر زیات او ډیر انتهایی زیات خپه شوم او ملګرو روټۍ مې هم بیا ما خام زړه ته نه کېدله بیخي او نوړی مې هم نه واغستې ملګرو جهانگیر خان صاحب چې ټوله دنیا یې پیژنې د هغه ویډیو کلپ چې دی د غریب راغستې دی هغه ته پته به هم نه هغه ویډیو چې دی ډېر زیاته وایرل شوې وه ملګرو نو د هغه ویډیو دا وه چې هغې دغه کې څه کنزل غونته کېدي پوه شې نو د هغه ویډیو راغستې ده او د مفتي سردار علي صاحب بیان سره لګولې ده ملګرو داسې قسمه کارون چې څوک کوي نو ملګرو تاسو وایي دا دغه کسان ښه کوي او که بده نو زما خو ټولو ته پیغام دی چې زما وروڼو خفه کېږئ مه داسې قسمه کارونه مه کوئ قسم دی سبا به مونږ مړه یو هغه ویډیوګانې به چلیږي او مونږ ته به پې ګناه او هغه دغه چې دی مونږ ته به رارسېږي او مونږ ته به پې خدای پاک چې دی سزا راکوي په قبر کې نو داسې قسمه کارونه مه کوئ سوال درته کوم مینت درته کوم هغه که هر یو عالم وي هغه که مفتي سردار علي صاحب وي او ډېر خلک چې دي د مولانا فضل الرحمن صاحب ویډیوګانو سره تصویرانو سره دا چټ کوي نو داسې مه کوئ پوه شه ملګرو عالمان د نفرت مه کوئ عالمان سپورټ کوي ملګرو ویډیو راسره لایک کوئ کمنټس پوه کوئ او چینل راسره سبسکرایب کوئ.